دا یو ویډیو ګوره زبخنه غواړم یو ویډیو شیر کوم دا ویډیو موزیک لري روژه دا زبخنه غواړم خو دا ویډیو زه باید شیر کوم ترڅو د خلکو حقیقت تاسو ته معلوم شي ته وګوره دا دوی یو مولوی ده او دغه دیره شه ده د جمعات دیره ده چې د ګوره په جمعات کې الګ ساتلای ده دا کونیان دي زه خو تاسو وایم ګوري بیا ادبی معاف بیا ادبی معاف څوک چې د لواتت کار کوي زبخنه غواړم زما دا ویډیو هر څومره مشران ګوري دینی علما اصلي علما تاسو ګوري زما خويندې ګوري زه ټول نه بخنه غواړم معافي غواړم زه باید د پاک پاک غوکم اوس ولې کزه زینې الفاظ ډیر ادبی استعمال کم هغه زما په لغت پرانی باندې بزینې خلک پونسي نو زه به پاک پاک وایم د سې به وایم لکه په خپل کور کې چې څوک د خپل ورور سره خبرې کوي یا د خپل همزولي سره کوي دا وګوري کڅوک لواتت کوي کڅوک مثلا کونی توپ کوي بیا ادبی ماف کچا په ماشوم توپ کې چا سره لواتت شوی وي او کونه ورکړي نو د چغړشي د خپل قرض پوره کوي دغه ملایان د وړکینی ټول کونیان دي چې پاکستان په مدرسو کې دوه کونه ورکړي نو زکه دوه د الکان ساتي تاسو دا ویډیو وګورئ بیا بغنه روسو زه تاسو ته بیا په باندې تفسیر کوم چې دا څومره بیننګ بی غیرت دي دوه وګوره د الک ګوري دا بیا ویډیو هم کوي ګور ترکیبانو پلوا مخوا ژوند یما تمر دا یې بل ویډیو جوړ یارا دا غږ خوښ یارا هر څه کیو سې ور سې دا دې بل رنگ یارا سنګ یاري منم دا یې بل ویډیو کم په مولا سر گئے بس صبر کو لتا دا یې بل کم په مولا سر گئے بس صبر کو لتا شمسلہ پکتیا والا بخانا غواړم دا یو شی می سوچ ترالو کاری تا پرون مخام نه بل مخام تالای پورکړی وو بیا یو نفر دی عمر افغان په نامه باندې یو کس راغی بیا یې ډیره بیا حیاي وکړه او ډیر بے شرمی تو به وکړه هغه خپل جالت او خپل حرامی تو به ښکارا کو اگر نفر پیزندل ګوی دا د مو پیزن او خو نوم به زناب شکه او ما دې نوم اخلم جې نوم اخلم جې په ثبوت ثابت کوم چې هغه مبین ده کمه ثابت نکړی چې هغه عمر افغان مبین ده زبد مبین جرمانه پرې کوم چې هغه سړی مبین ده دغه عمر افغان پای دی باندې خلکو سره میسج کړی دی د مسنجر عکسونه مشغل ته چاپ شي بوتان نه یو شو درېزه کاری ساده شی ویلی لا پکتیاوال د شی ویلی لا شیرزاد شی ویلی په ثبوت یې په ثابت کوم چې دا د مبین آی ډی ده ګور هغه شمس الله بل اعلی درته ځوندای لره دغه نفر دلی په کلکته کې اوسېده بیا یې کوټیوالو نو کوټی چې پسیاخسته کاری صاحب پرون هم ابل او رسم له داجی چې پسیاخسته کاروبار د سود کاروبار یې کو د پکتیکا ولایت یوسف خیل ولسوالی سره تړلای د پلار لنکی از پیزنم دغه ځنکای خو نوم به زدا چې پشاکم چې نوم په سر کې د دادان ته نوم کاری انتخاب کړای کور راوتلای له دغه ولسوالی په ظلمت کې پروت ده دغ زنکی یو رور بل رور کاری صاحب روزه می پخلو دا پاو داسه ناسی ممداوس ملمون بوکو روزه می پخلو دا دغ سڑی کار دغا و دلاوت دیواتت کار و کاری صاحب سی پو دغا طول منطقه که تردو بدنام بل زنکای نو لدرویو نفرو سر بدنام سوی هم دا بدغا علاقه که نو دای راتو دل تا ایتا دا حسابو نخکار کول دا بشرمی سی پو دکی دغا شان موجود نو آیا و دغا حسابو نو آیا کاری صاحب که داور بشرمی او داور بی احیاتوب او داور حرامیتوب بی بیانو کن سید داور د ارامیتو بی بیان کو نو دغه نفر دلی وسی عمری کاروان په نامو باندې ان شاء الله راغلی او کاری صاحب عمری کاروان ولا وسره یې شو پرونه دلته ما راکس تا غکړو تاسو شیر کړو عمری کاروان دا ورور سمی میزي وهاب صاحب وهاب صاحب ګوري کلمه چې ته وژنې سي کو عمری کاروانو کار سو کو د طالب لا درس راغلی ځان در معلوم کو دا موبین نو در معلوم کو کما په ثبوت نکړه په ثابت سدا سړی موبینو کله دغه آیډی نه دغه عمر افغان نه کچيري یو چاته میسج نه وېسوي ل ثبوت سره خبر نه وې پېسوي زګر ماسک ان شرط نه اخیسته دغه آیډی و ګوري دغه تاسو تخکاری نه ظاهر خو نه کار کوي نه ټول دغه زید ته عکس تاسو تخیمه
دغه آی ډی ودلته به آی ډی تاسو ته وخایم یو دغه دغه نفر ده اوس لري تاسو ته دغه نفر ده دا عمر افغان کچيري دا سړی موبین نو ابل عمر افغان ګوري کچيري دا سړی موبین نو دا عمر افغان چې دا پرونه دا کارو کو زبد موبین بالکل پور پرې کما سیما پتا باندې یو تور ولاګه ز پکتیاوالم ز دې موبین غوندې موچی ولا کيم چوډي ولا کيم کچيري دا کار دې موبین نو کړی او ما ثبوت نه کوډان دې شدا غدي تا آی ډی دا په دغه آی ډی باندې تل پلان کې سړی سره غژېدلې د تا مسنجر کې لږ سره وایس میل دا په کال دی ور سره کړي میسج دی ور سره کړي نو دا غدي تاسو جنرال د طالبانو سیدل ترازی د شرعي نظام داوی کوي چې غوناري شروع کړي هغه سړی سیدل خلکو ته بیا د بی ډیر ما فرش کار کوي دا خر سیدل ترازیږي سیدل تکاری ساته په لایو کې د ادارې کم کار کوي تاسو یې ته جنرالي آی بیا تاسو راجګیزی کچيري زکوم بده خبره وکم لا دی ما کوم بل مبارز بده خبره وکي تاسو دومره غټه ټاپه پیو لګوي چې تاسو خو یو عالم ته توهین وک یعنی موبین چې بیګه سپلی ګنډي بیګه خلکو ته د مور او د خور کنځاوي کوي په سبا سترګي توري کړي یو تور پاجه تړلې په شپه کې د موبین عالمم شي سلواری دا خبره ما کړه دا شي هیڅ عدالت د موږ مبارزینو لمانه یونی ستر دا ټولو مبارزینو پر هیڅ تر سالم ته توهین نه کړای څوک دې ثابت کی ګور عالم ته زمون سلام وی عالم ګور دې ثابت کی کاری سه د ما په کوم مبارز باندې دې څوک ثابت کی چې زه وروره د شي لاستړلې ترا ولا مسجد غدا وروره شي سزا ورکې دا واسه یو بخښه خبره میکارت زه دا خبره کوم ولس بار بار وایم چې ای ولسا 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 خدای درکړي دماغونه خدای درکړي سترګونه کار واخلاص تیړنه او کا تحقیق او کا د عالم او د مداري فرق او کا د عالم او د مداري فرق او کا مداريانو ته عالمان موای علماء وروره علماء من ایمان لرو چې علماء ورثه الانبیاء دي علماء دي انبیاء او په مقام کې التناس دي یو منبر او دغه محراب په میراث کې اخیسته ده علماء زمون امامان دي زمون مقتدا دي موږ پر څه اقتدا کوو امامان دي چې موږ ته دین را رسولای د علماء خدا مداریان دي دا خلک چې دي دا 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 هغه خلک دي چې دا د خلکو لا یاکلون اموال الناس بالباطل په چل ول په فریب د خلکو نه پیسې شکوي د خلکو مالونه خوري تاسو د دې خلکو د خلینه یو ورځ اوریدلې چې ویلې اے خلکو ګوره د مدرسې په نامې در نشکوي د شاګرد په نامې در نشکوي د زکات په نامې در نشکوي د سرسایې په نامې در نشکوي تاسو او خدای چې یو مولانا تاسو تر اوسه اوریدلې عالم وایي عالم چې حقانی علماء دي حق د لارې واقع علماء یې غي وایي تاسو دونه اوریدلې چې ویلې زه په وس کې برابرې ما الحمدلله د سهار او غرمې او بیګاز ډوډۍ لرم ما سره په کور کې د درې ورځې ډوډۍ شته تاسو په دې کلی کې راځي چې یو لیست واخلو څومره کولنې لرو څومره یتیمان لرو څومره غریبان لرو څومره مایوبین لرو راځي په دې کال کې پر روزي کټور زکات راغونډو کوم د خويندو باندې تقسیمو پر خپل سیمه کې دا علماء نه دي پوسوې دا مداریان دي وروره ولا عالم سره په مجلس باندې خوندر کوي چې خبرې او مجلس سره وکړي چې تنه زده کړه وکړي ولې دغه په داریسه دو منټه وخت غواړم نور زما در نه دی ما دی په شیمی ټیم نه دلته په سعودي عرب ټیم خو تاسو ته معلومیږي راغلم خالد دی دی اخباره راغلم دی دی اخباره چې ګورې دلته که هر څوک په دې میډیا باندې لګیا ده د ملایکو غوندي خوندې ومندیم په دوه دوسانو باندې وکنزلې خالد تاسو چې دی اخباره لګیا یو لسه چې تاسو ته عالم او منافق درو پیژنو که پرون دا کاری صاحب لایب نه وای راغلی د هماشي د هماسي ولا کدا غ سیس پناوي ور کړه وای نه ولا کدا رقم خبري کړي وای تاسو دغه ته مجبور ک سراغ غډو ما دلیلونه یو ویل شاله کاری شاخ ما سره ظلم کړي او هر شي د تا دلته پراته دي د تا د خلی خبري دلته پرتی دي ول سلش کی ځان بیداره ک د تا دغه هماسي د خلی خبري دي د شنه د شکاری شا خبري په شکړي ما په شکړي خان یوسف په شکړي بلکوم مبارز په شکړي نه د دې خلې خبرې دي د لوګر خلک مسلمانۍ تاسو قرآن هم پیژنې حدیث هم پیژنې د دنیا خلک هم په دغه ټاپو باندې شهیدان کړل شاله کیدا غ پلانای مجاهد دا ډنګای مجاهد بل خبره چې مخ کی کاری صاحب خبره وکړه د بل وهاب صاحب دا خبره وکړه زنن پجاره باندې دا خبره کوم چې څوک دی ملی اردو ته توهین کوي هغه دی ټول افغانستان دغه ټولو قومو ته توهین کوي د دې ملی اردو کې د افغانستان د هر قوم سړی دی کچيري دا ملي اردو دومره مرداړه اله لتا په خلبان خلک عمل کوي بیا په افغانستان کې هیڅ کوم دی عزت سړی استنه بیا دا ټول افغانستان به عزت ده کتا دی اردو ته دی بی عزتي لا به احترامي دی ورته وکړه لا دی کوپر ټاپه په ولا غول په ټول افغانستان دی کوپر ټاپه ولا غول
ټول افغانستان ته د توهین وک د هر ولایت د هر ولسوالۍ د هر قوم سړی په دې اردو کې شتون لري کته چیرې حماسي د سړی زوی تا به دومره فکر کړی اوسې چې ما په دغه افغانستان توهین کړي بالکل بالکل مهرباني تاسو د دغه خبرو سپیناوي دی ورک ته به سبا بیا راشي دغه خبرو سپیناوي به مورکې چې ترسو یې ورنه کې دا کاری ساده زیم بلده او بلده دا کاری صاحب دغه طریقو دی حماسي نه پریږدو ته به هغه پسونم ثابت کړي چې اکانی تراکه تسوی دی ته به دا صحابه او کوم ته پښتو هم پرې دا هم ثابت یو د قپخت اول صاحب دغه ویډیو چې دا اوس دغه زه دا اوس نه پلی کوم چې تا وخت ډیرونی وشه تر زما په پښلمی ته دی خو دغه ویډیو زه تاته بیا په مسنجر در لیږم په دې ویډیو کې دی وایي چې زمنګ د هیبتی زناورانو جنازې ته په زرهاو خلک راځي او د اردو جنازې ته سوګ نه ورځي ولې نه ورځي وای هغه مردار ده دا وحشیان خلک منی کوي چې د اردو جنازه به تاسو نه کوي یو زبیا خلکو ته وایم زه قاریسا محمدی چې د اردو اتلان قهرمانان هغه شهیدان دي او یا نفر شفاعت کوي د شهید جنازې ته ضرورت ورته نشته هیڅ ضرورت ورته نشته وروره دوی څه کوي دوی زمنګ د اردو اتل چې شهید سي دوه وروره څوک نور پریدي ستاسو د وحشت د لاسه ستاسو د ظلم او د بربریت د لاسه ځین ملګری وای چې قاریسا محمدی عالمانو ته کوي زه د علم ته زاغه نکوم که څوک علم ته توهین وکړي هغه کافر ده زه د خلکو وحشت ته توهین کوم زه د دوه شخصیت ته توهین کوم زه د دوه دغه ظلم بربریت د دوه دغه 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 ناروا ته مونږ توهین کوو نو دغه ویډیو تاسو د لیګم په دې ویډیو باندې تاسو لایو کوي په دې ویډیو باندې چې دای وګورل ته زمونږ تاسو پسونه ورته ناشته ګوسپندان او دا ورته دسي د خلک چیږي وهي او دا ورته وروره په منځ کې لګیا ده مهرباني پختهوال صاحب مننه کاری صاحب د ما دغه خبرې وې زه په اخیر کې بیا هم دغه ولست یم چې ګوري دا د اوس دغه منافق تاسو تالته په لوګر کې لګیاي چې لاسمان اکانی ته غږ راوس په دایو کې دومره غیرت نه شورته وي چې داس غول سره خوري دا تاسو نشي ورته ځاړی شخو سی پسونه در تراوزړې دل یوې س شروعای کا کورمه کا روشه کا دوس ورته زاړې چشته پلار خو دې نه ورته رالې دل ایله اسمانه کدي پلار ورته رالې دل چې ته ورته زاړې نو تبا دا حماسی منافقا تبا هر ورځ راجګېزه د هر شي سپیناوي به ورکې ته ول او لازم دا واجب القتل دغه دی په دې اردو کې حافظ قران دی په دغه اردو کې وروره سیدان دی د افغانستان ډېر دی محترم کورنۍ خلک دی پکې ټول افغانستان ته توهین کړي د کوم شي تبه سپیناوي ورکه کچيري دا نظام ک پچيري په دې نظام کې څوک دومره سوکین او دارا کش کې دلته اعدام کړي بالکل په دې نظام کې که څوک چیرې دومره خود مختار نظامي نو راکشې کې دلته اعدام کې لکه سپید شي را وځړوي شي بیا بل یو د سپیزوې دغه نظام ته توهین ونه کی او شهیدانو ته توهین ونه کی سونه و سره دی سونه مخانیستی گوسفندیان و سره دی کنه گوسفندیان ته خدا د سیده سم دی گوسفندیان د پاره د خوروره رهبر ده رهبر دی گوسفندیان د پاره مننه کاری صاحب ژوندۍ اوسئ زنده باد ملی اردو زنده باد ملی مبارزه زنده باد افغانستان زنده باد ملی زنده باد طالب العلم صاحب ته خراغلاس وي مهرباني وکړئ طالب العلم صاحب تاسو به دا ویډیو کتلی وي پرونه او نن چې دغه سړی کوم کوپر غږی او کوم توهین کوي ناروا کوي تاسو څه نظر دی طالب العلم صاحب مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته هر کله وایم له دوه چې خو وخت او خو سات ولرای سلام الحمدلله سهار وختي خود دوی ویډیو را ورسیده او الحمدلله ما تر اخره وخت او تنوټنه مم تنو اخیستل دا یو څه دلیل بیرته ذکر کړی دی بیا ویل چې زه خطا شوی ما دا خبره کړې ده چې کان ابن عمر یختر صامه بالاستمناء بالیدې خو دا که زه خطا شوی ما اصل خبره ده چې وایي چې کان ابن عمر یختر صامه بالجماع ما دا خبره به دماغ کې کړی وای خو ته خپل دا خبره کړې ده چې الاستمناء بالیدې ما ته زه خطا شوی ما ښه خدای چې دا وجود وکړ او د خپل غلطي دی ومنله که یو دقیقه اجازه راکړئ دغه ویډیو به ملک په ځوانان وورو چې ځینې ځوانان ویډیو نه بیا اونو وزي دغه ویډیو به وورو چې وګورئ پسونه ګوسفندیان ورته ناست دي او ټورو ته په چیغو باندې دي زمونږ ولست خدای په قهر او غضب کې کړل د څه چیغي وهي نه څېړن نستانه تحقیق څه چا ورته لږ وخت د سپی به ور سپی په سیمنډي وهي د وخت سره لاس نه کوي چې شتا له غریښتای وړای دا نو دغه ویډیو تاسو یو پیرو وګورئ بیا تاسو خبره تفسیر وکړئ حاجی عبد الغنی خان انا متاسے زوید ماتواری سے بولی تمام والدین رحمہ اللہ فرمایا نو اللہ علم ما دادا پر والدین انہیں وہ جتنے سنو سمن اللہ یا یا شہیدان ورن وہ یوں ترا
او به کوي چې تاسو خپل خبر ته ادامه ورکړي. نو دا وګوري د موږ خلک داسې ورته چیغي وهي، دغه سه حال شروع کړي، قیامت را غورځولې، نه څېړنه نه پوښتنه نه ښه نه بد، خورې وي چې زه ورور مې شهید شوی، چا سره لوبې وکړم او وروره بس خله دي وروره چې خبره وکړه ته ویل زه خو لکه په پوهم یاره سړی څه خپه شي، د خپل ولس حالت ته خپه شي. ملګرو دا ویډیو شیر کړي، دغه هیبتي ملایان راولي، موږ ته دلته نن مخالف ملایان را په کار دي چې دلته راشي، زمونږ نه تختي، موږ ته نه راځي. الحمدلله د دې لار نه موږ د عوامو خپل افغانستان خلکو ته ثابته کړه، جهان ته ثابته کړه، یوازې دلیل او استدلال د افغانستان په خلکو باندې حاکمیت کولای شي. نن نفس به دلیل خبره دا د افغانستان خلک نور نه مانی، ان شاء الله په دې دوی خلک نشي غولولای. د نن نه بس بدای ان شاء الله نورم تحقیقات کوي، هر مسله چې پیش کوي ډېر خبرې نورم شته، خو موږ ډېر بس نه لګیو کنه. مخکې څو ورځې بل فتوا راغله، هغه په نوم سره تحقیقات خاماسي په نوم سره به کې لیکل دي چې د انګلیش د کول چې دي دا ناروا دي. بیا وسره دا لیکل چې نه وایي کله د انګلیش د کول چیرې د کفر د خدمت لپاره وي، نو د کول حرام دي. نو ما پوسټ کوم محترم کچېر کې د عربي ژبې د کول د کفر د خدمت لپاره، نو به دا څنګه دي؟ ګوره پاره خبره کې د یو خبره پیدا کوي کنه. نو دوی دره کوم فتوا ورکړې دي، نن ډېر حدیث په دې باندې اقوال پېښ کړل د علما او بن حزم چې دا وایي چې دا مباح ته، په هر کې په خپل بن حزم وایي چې الا اننا نكرهه لانه ليس من مكارم الاخلاق، دا عمل استمناع باليد چې دا صحیح اخلاق نه دي. او ابن عمر ندی برکه پختنه وشو، نو غدا سوال چې دا رقم ته عمل د لکه انسان چې د خپل ځان سره لوتت کوي، نو انسان چې د خپل ځان سره لوتت کوي، آیا دا کار جایز ده یا مباح ده؟ ګوره د خپل دلیل کې راګر شوی دي، خپل دوی د خپل دلیل د خپل علم شکار ګرځي دلی دي. بیا د علامه بدر الدین شوکانی خبره کړی دي، راوړی دي چې هغه وایي چې دا کار ناجایز دی، دلیل پې نشتا. او بیا ابن القیم دا ستر اخره پوری خبره باندې فتوا باندې دا یو دلیل بیش کی اخر کې د خپل وای دی خبره کوم، په اخر کې د خپل وای دی خبره اخر تر اعظم وای دی دا چې د نورم صحی مشکلات لري، د ملا درد وغیرہ وغیرہ، کچیر کې دا کوم خبره وي. نو رب العالمین جل شانه په قران پاک فرمایي ولا تلقوا بايديكم لتهلكا، هغه عمل ما کو چې تاسو د هلاکت سبب ګرځي، نو هر هغه عمل چې د حرام سبب ګرځي یا د انسان د وژنې او د بدن د خرابتیا سبب ګرځي، هغه شی په خپل حرام دی. نو الله تعالی دته هدایت کوي ان شاء الله څنګه چې رجوع کړه سمندور مرجو کوي د خپل خبرونه که هیبتی راشي بیا تاسو سره خپل دلایل وای چې تاسو سره څه دلایل دي، دوه سره څه دلایل دي، تاسو موږ سره اوسې د ځوانان ته هم یو دوه وخت ورکو چې آیا ځوانان سوي، آیا ځوانان د دغه زین سپینګیرو مشانو ګوسفندیانو چې د دوه مداري توپ ته ژاړي، ځوانان باید په دې ردو کې، ځوانان باید را پورته شي، ځوانان په خپل کور کې باید خپل پلار سره په دې باندې مثلا د سر ډیر هم مؤدبانه ما تا پیرات کړای دی، ما تا پیرات وکړ خزر باندې طلاق کړی کافرانی کړو، نو بیچاره چې د مخ تناستای څنګه بجورت وکي. او نه ان شاء الله چې کوي. نو خان یوسف صاحب مهرباني وکړئ تاسو خپل نظر ورکړئ. ټول نمخ کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خدای وکړي چې روغ او جوړ او زهت پجامه پټو سي ټول مشران ته السلام. ز ډېر خبرې کول نه غواړم، ټول نمخ کې یو خبره کوم چې دا پلاستیکی عالمان چې راځي او د ځان نه فکر کوي، عالم مو بیا خلک په بل فکر کوي، مداریان زب یو شوی ما دغل تماس قران کریم دی په تلیفون کې دی، صحیح شو اپ دی، صحیح دی اپ دی، دا ګوره دلته په عربی کې دی، صحیح شو دی په عربی کې لولم، بیا بیرته مثال خبره زه په عربی صحیح نه پوهیږم، ترجمه غواړم، دلته ما سره په انګلیسي کې دی، په عربی کې انګلیسي کې دی، په پښتو کې دی. نو مولای صاحب محترم او دا پلاستیکی مولایانو، زه تاسو ته دا خبره کوم، کته راځي دا نوې جنریشن په دې غولې چې دې ته پوسونه کتشل لاغې ته خورونه زوړندو ابل ته سپی زوړندو، نو دې شام نه تیر شدا دی. یو دویمه کته دا سوچ کې چې په پټه کوټه کې بیا کې نه او بیا مسلاتونه وکي او ملاتړ تړو ریشي په ار کې کینی، دا خو غمزان سره وې سي. دریمه کته سې دا فکر کوي چې منګ دلته راځو کینو دا خپل غږ جګو منګ پس خبر نه، تو چې کوم آیات وې تړتړوانو ته ما تاسو چې دا کوم آیاتونه وې اغه نه مخکې مونږ حالته کتلی چې دا د آیات اول نمبر چې وې او دا دویم پرې دیو دریم تخیس کې دا دویم ول نه وې، دا ویډیو شیر کړئ ملګرو، دا دویم ته ولې نه وای، دا د دوه دریمه خبره الہی نصرت، الہی نصرت باندې خبره ده د موسی علیه صلوات و سلام د وخت نه بعد په حدیثو کې وګوره، په قران کریم کې وګوره، انجیل کې شته، انجیل کې چې عیسی علیه صلوات و سلام ته الہی نصرت دسیو
چې یو چا به غوږ غوس شو نو دی به لاس کې غوس غوږ به جوړ شو مړی ته به سا واچول ول دی الله په حکم د موسی علیه السلام په وخت کې وو چې د موسی علیه السلام قوم ته ډوډۍ د اسمان نه راخته کېده خو هغه کبر په یو کې ول چې نه دی کې پیاز نشته دی کې دا واغه خبر مرالان دی کوي ول شي نور ملګری ډیر انتظار کوي هغه نه بعد دا ختم شو نو اقانی خو زما په سر به دوم رښتنی سمره چې اقانی مړی کړي او کورنه خراب کړي دي زما په سر به دوم رښتنی استاد ار ویختو په مقابل کې زردان یعنی لکه د زردانې دی مړی قتلونه کړي دي او لواتوتونه کړي زناګانې کړي هغه آرامي ته چې پوسونه کته کیږي نو ما ته خو باید پلان کته شي ما خو د چا چرګم نه دی وچله او که افغانانو تاسو دې ته جاړي او دومره دومره لونګیم والی او دومره دومره ګیرم پرې غوستي او تاسو دې ته جاړي او دې خلکو ته کینه او دې خلکو سره دا خپل جهاد یو چې دا جهاد کوي نو لعنت دې پتا سی وي او لعنت دې بیرته په منګم وي چې تاسو غوند خلکو ته منګه غپی بو لګي او تاسو ذهنونه کار نه کوي بس نور به سو وي ما زمونږ خو رښتیا درته وي ما دې پکې خیر راغله ځان چې دې اغه باید سم علماء سره کې نې سیړنه وکي تحقیق وکي پښتنه وکي پوسو کې خپل نه پي پکور کې به زوی الحمدلله پيږي ورور به پيږي دا نوې نسل د ځوانان چې دي د دوه سیړنه تحقیق او پښتنه ډیر دي نو ان شاء الله لمن چورست ورځ زموږ تاسو په خلکو کې په هوای لا نورم ډیریږي ان شاء الله تعالی.